زما آزار به واخلې مال وعده نه کې خو بابا آزار به واخلې والله آزار به واخلې زما آزار به واخلې مال وعده نه کې خو بابا آزار به واخلې او شابه په لاس راشه دنیا آزار به واخلې شابه په لاس راشه دنیا آزار به واخلې الا میګه دې مړ کو والا آزار به واخلې الا میګه دې مړ کو والا آزار به واخلې زمانه لری مزا زما آزار به واخلې او تاج په سر خیالې کوا باچا آزار به واخلې ډیر ښه ډیر ښه سلامونه او نیکې له احترامات نومنې دا دغه پروګرام سونه منتظمین دي ټولو ته ډیر زیاته مینه دا د حوصله او یو څو شعرونه مې د عمران دپاره لیکلي وو نو غواړم چې دغه شعرونه سره شریک کړم او بیا به راځم خپلو شعرونو ته عمرانه شعرونه یې در ډالۍ در وایې در وروره او دغه څو شعرونه وایم او بیا به ترنم کوم تخته یې به نه ښه ځکه چې په ترنم نن دا زما په خیال چې اکثریت سره ترنم یې ویلې او زه وایم چې زه نن ترنم کوم عمران ته شعرونه دي چې د نوي ژوند ښکلا دې معتبره شي عمرانه د نوي ژوند ښکلا دې معتبره شي عمرانه دعا کوم ډولۍ دې بختوره شي عمرانه او الله دې خوشحالۍ در له په هره لاره درکړي الله دې خوشحالۍ در له په هره لاره درکړي دښمن دې راګزار له سور کمره شي عمرانه او دا وخت دې خپل خپلوان پکې معلوم کړه چې هوښیار شي دا وخت دې خپل خپلوان پکې معلوم کړه چې هوښیار شي یو سترګې دې ښکته بله بره شي عمرانه او یاران درنه راتاو دي بډې ووهه راوځه یاران درنه راتاو دي بډې ووهه راوځه ټپشه نیمکۍ شه یا سندره شه عمرانه خپلو څو شعرونو له راځمه چې الفت د سمندر د خوا د جی په شانتې دی الفت د سمندر د خوا د جی په شانتې دی نفرت ګوره د شین خر د لکۍ په شانتې دی الفت د سمندر د خوا د جی په شانتې دی نفرت ګوره د شین خر د لکۍ په شانتې دی او خسته یې نو باید چې د خبرې هم خسته وي خسته یې نو باید چې د خبرې هم خسته وي ستا کم لپس چې وزي د ګولۍ په شانتې دی او باران چې راوریږي نو دا هم په بهېدو شي باران چې راوریږي نو دا هم په بهېدو شي الهام زما د شعر د ناوګۍ په شانتې دی او تېروتې یم زړه مې ورله ورکړلو ناصحه کامرانه تېروتې یم زړه مې ورله ورکړلو ناصحه یو ښکلی دی او بالکل د جنۍ په شانتې دی تېروتې یم زړه مې ورله ورکړلو ناصحه یو ښکلی دی او بالکل د جنۍ په شانتې دی سوشیر نور چې های های او افسوس ته دې له دې نه سړی وګوري ژوند ته چې د وروسته زاویې نه سړی وګوري او پلار مې په یوه قلا کې شپږ ګورونه پریښي دي تا پسې د کومې دروازې نه سړی وګوري او سترګې دې وباسم تماشه کوه ښایسته یاره تا ته خو دې هسې د نږدې نه سړی وګوري سترګې دې وباسم تماشه کوه ښایسته یاره تا ته خو دې هسې د نږدې نه سړی وګوري او مینه دې ضرور کړې ده تا چې دروغ مه وایا ستا خو چې د مخ د اندازې نه سړی وګوري نورنه د سپوږمۍ په شانته پړق وهه راوځه زلفان دې د اوګو د پاسه شق وهه راوځه او واړه مې په خوارو اوده کړه ستا خوا له تې راغلم خو ته هم د خدای د پاره ړق وهه راوځه واړه مې په خوارو اوده کړه ستا خوا له تې راغلم خو ته هم د خدای د پاره ړق وهه راوځه مینه دې ضرور کړې ده تا چې دروغ مه وایه ستا خو چې د مخ د اندازې نه سړی وګوري غزل درته وایم چې داسې خو نه وه چې سهل د اضطراب هم نه و داسې خو نه وه چې سهل د اضطراب هم نه و بدقسمتي دا وه چې موږ سره کتاب هم نه و او ګلومه پاڼې شوم چې ځمکې ته دې وویشتمه ګلومه پاڼې شوم چې ځمکې ته دې وویشتمه بیا چې دې پورته کړم زما وجود کتاب هم نه و او چپه شیشه شوم هر چاره پسې چغې کړلې ملنګا چپه شیشه شوم هر چاره پسې چغې کړلې چې ور سیلم شوم د چا سره جواب هم نو
چې په شیشه شوما هر چا را پسې چغې کړلې چې ورسلمه شوما د چا سره جواب هم نه و او چې خدای خبر ښکلی به تې ولې په تش لاس تنېدل خدای خبر ښکلی به تې ولې په تش لاس تنېدل زما د زړه بازار خو هغه وخت خراب هم نه و خدای خبر ښکلی به تې ولې په تش لاس تنېدل زما د زړه بازار خو هغه وخت خراب هم نه و او دا چې نامې مورخ پرون په اور پسې کړې د دوی په سترګو کې د مخکې تللو خواب هم نه و دا چې نامې مورخ پرون په اور پسې کړې د دوی په سترګو کې د مخکې تللو خواب هم نه و مننه دا چې نامې مورخ پرون په اور پسې کړې د دوی په سترګو کې د مخکې تللو خواب هم نه و او حیران شوم یار د دې مالی تندی په څه پړقېدو بشیر جهان دړالی دی حیران شوم یار د دې مالی تندی په څه پړقېدو په دې چمن کې خو نو ستا په شان ګلاب هم نه و حیران شوم یار د دې مالی تندی په څه پړقېدو په دې چمن کې خو نو ستا په شان ګلاب هم نه و او پنکاره یاره ته د داسې خلکو خواله لاړې پنکاره یاره ته د داسې خلکو خواله لاړې چې اهمیت د چا په زړه کې د رباب هم نه و